په خیبر پختونخوا کې ورګړې شوې ځلې خیبر خلک وای ک حکومت لګه هم د دوی په بنیادی ضروری اسانتیاو توجه ورکړي نو سیمه کې به د پولو ساسکو څخه انکاریان چره هم ریپورت نشي د ځای خلکو وینا ده چې سیمه کې د ښاکو به بجلی او صحت سہولتونو نشوالی لوجه د ویډیا پول کترو څخه خپل ماشومان پټوي او یا حکومت نه خپل عوامي غوښتنو منلو په صورت کې ماشومان واکسین کوي اریو کورتا او راسی لګاو چې په کور کې یو قسم پوي شي په سبا دی په نه خوشالي هم ها کور کې خبره کوي چې یاره دا ویکسین بعد خبره نو ما تله ما معلومات وکړ ما پته ولګول نو هم ها په هر کور کې دا شی شروع شي د سیاسي چارواکو وینا ده چې پولو مهم په دوران د سکیورټي صورتحال وروسته انکاریان لوی ستونزه ده خو کوشش کوي چې دغه خلک په پولو کترو اچولو کاني کی په خیبر ضلع کې وخت په وخت ځایي خلک حکومت نه د غوښتنو په صورت کې د پولو کترو څخه انکار کوي خو ځایي پولي چارواکي د علماو او ځایي مشرانو په مرسته خلک په دې خبره کانې کوي چې پولو کترې نه یوازې ماشومان د تل عمري مازورتیا څخه بچ ساتي بلکې په ټوله نړۍ کې دا د پاکستان لپاره یو بدنامۍ سبب هم جوړیږي د روان کال 2020م ډومبه پولو کمپین د ګول لزینه په کامی کچ پیل شوه او تر 500 ورځو پورې به دوام لري خیبر پختونخوا کې د 500 کالو نه کم عمر 1 میلیونه ماشومان د پولو زد ساسکو هدف دي په خیبر ضلع کې 2,11,000 ماشومان ته پولو کترې اچولې شي د خیبر ایډیشنل کمشنر نور ولی خان وای د پولو مهم په ډومبه ورځو کې انکاریان ریپورت کیږي کوم چې رښتو د ټولنې باسر خلکو په مرسته کانې کولې شي زمونږ نورې ایشوز دي ا دې پولیس سره دین کول نه دي پکار زما په دې عوام ته دا ریکوست دی چې په دې باندې تاسو خپل ماشومان د پولیو کترې نه ومروموئ هسې نه چې هغه ماشوم ته د پولیو وایرس ولګي او په تاسو به بوج وي په مشا به بوج وي د هغه مستقبل په تباه شي په خیبر ضلع کې تیر شوی پولو مهم په دوران 100% ماشومان واکسین کړي شوی بو حاجی لال مرخان د سیمې نوموړی شخصیت دی هغه د پولو کمپین په وخت انکاری خلک په پولو کترو اچولو کانې کوي او نن هم د پولو ټیم سره اوګه په اوګه ګرځي مون خو دغه خبره ورته وکړه چې دا کم شی د کترې مونږ ته دلته دوی روړي و اچولی شي دا د مونږ د صحت خیول دو ساتي چې مونږ ښه شو و د بیمارو نه بچ شو د فالج نه بچ شو داسې بیمارونه چې کم مونږ بیمارۍ مونږ ته لګېږي چې هغو نه بچ شو هغه نصیحت مې ته هلته وکړو په کور کې و هغو خبره مونږ ومنله وي چې آینده لپاره انشاءالله مونږ دا کوشش کوو او مونږ د اوسره خپل امداد کوو یاد دې وی چې کال 2020 کې خیبر پختونخوا نه د پولو وایرس لومبي ډول 22 او دویم ډول وایرس 23 پیښې ریپورت شوي وي په خیبر پختونخوا کې د خیبر ضلع نه تر ټولو زیات 15 کیسونه ریپورت شوي وو شاهین افریدی وایس اف امریکا ډیوا ضلع خیبر